موږ په ټیسټ یعنی چې موږ په کو یا په ټیبل کې چینجز کو ټرانزیکشن کو دا غي نه مخکې موږ دا غي ډیټابیس تر ځکه کوم ډیټابیس کې چې موږ ټرانزیکشن کو صحیح ده موږ بس موږ بولی کو یوز ټیسټ already on DB test دی وجه ته already په دغه ځای باندې یې کار کوي ها اوس فرست اپن موږ څه کوو موږ ګورو چې یاره زموږ سره دا کم ټیسټ 1 ډیټابیس چې دی په دې کې زموږ سره څه قسم ریکارډ یا شته دی یا نشته دی څه دی پکې موږ بس موږ بدلته ولیکو db dot test1 dot find او دا کوي find mean search چې مونږه سرچینګ کوو په MongoDB کې مونږه په کوم کویری باندې کوو دا غي په تور باندې مونږ د دې کتی شو په دې کې زموږ سره دا یو آیټم دی او object id دا name led gpa 3.44 دی دویم زموږ سره یو کس دی دیدار په نوم باندې د gpa دا دریم زموږ سره جان وغیرہ وټر اټس مختلف قسم ریکارډ زموږ سره دا اویلیبل دی په دې کلیکشن کې یا په دې ټیبل کې صحیح ده ټیسټ 1 ټیبل والا ټول ډیټا ویسته کو تاسو کنفرمیشن کوي او MongoDB کې کمپاس کې چیک کې تاسو سره هم دغه ډیټا اویلیبل وي دا وګورئ صحیح ده ها اوس نیکسټ مونږ د سې کوو چې مونږ دې ته نوې یو ریکارډ انسرټ کوو وایي به دې باندې کنه په دې تاسو کنفیوز وي نو خیر دی ویل شي ها او یو خبره دلته بل کو فار ایگزامپل تاسو په دې ټیسټ فولډر کې یو نوی کلیکشن بل جوړول غواړي وایي کې په دې باندې لکه موږ سره دلته کې کلیکشن دی ټیسټ 1 تاسو یې چیرته دې په ځای یو بل کلیکشن هم ځانه جوړوم نو موږ بس او دنه پکې بل فولډر جوړو نو موږ بس کو db dot create collection او دلته به موږ نوم ورکو په بریکټ کې مړه دا ټیسټ 2 پوښتنه سوري دا نو وګورئ کوله ټیسټ 2 صحیح شو ها create collection is not ای مې کې پرې خېری خیال کوي کنه db dot create به مې کې پرې خو څنګه نه پاینډ په کلیکشن کې کار کوي ټیبل کې تاسو چې کې خیر دی خو دا څومره چې د پاینډ یوز دی آیټم د لپاره کیږي ان کیس تاسو په دغه کې وای ډیټابیس کې دې شي ټیبل هم درته وخی او هانیسټلی سپیکینګ یو شی ما په خپل نه ټرای کړی دا تاسو سره مشور نشم درکوم ها صحیح ده ټیسټ 2 اوکې 1 مینز چې زموږ سره یو بل دا چې کوم دی کریټ کلیکشن چې دی هغه کریټ شوی دی اوس دلته کې صرف دومره کتل چې دا ریفریش کیږي څنګه تاسو دا سایډ کې وډه نشته کوم ده دلته خو کاری کوم دی نه نه دغه نه دغه وعلیکم السلام دغه دا دی خو دا دی الیاس دی کنه کې دې په دې ټیسټ کې جوړ نه نه دې سره نشته کې دې چې د بل ټیسټ کې جوړ شي وي دا هم پاسبل دی کې ټیسټ ودی صحیح ده خو جوړې کې داسې کې دې چې د بل ټیسټ کې جوړ شي وي db.create table ها اوس پر ایگزامپل مونږه ډیټا انټر کوو نو ډیټا به مونږه څنګه انټر کوو مونږ به دې چې ټیسټ 1 چې کوم زموږ سره اوپن دی په دې کې به ډیټا انټر کوو وسو صحیح ده نو به لیکو db.test1 dot insert insert 1 صحیح ده مونږه سنگل ریکارډ انټر کوو نو لاول بشي زموږ سره چوټا بریکټ او بیا بشي درمیانه بریکټ صحیح ده یو انټر بو دې به موږ لا آیډیا راکې وس تاسو د کوم ټایپ اف ډیټا انټر کول غواړئ که تاسو رزانه ډایرکټ کوي کو نه دي ته وګورئ دلته کې راول زموږ سره آی ډي ده بیا زموږ سره نیم دی بیا زموږ سره جی پی ای ده اینه لاندې چونګه ښکاری نو هغه کې موږ ته نور دغه موږ فار ایگزامپل هم سیم طریقه باندې انټر کوو ولیکه آی ډي او دلته ولیکه فار ایگزامپل 6
دلته کې یو خبره بل د انټیجر ټایپ چې کوم دی مونږه په بریکټس کې لیکي ډبل کوټس ډبل د څه شي دی ډبل پرنتسز یا ډایرکټ کوم لیکي شو ها او ریسیو کا کاما name خیر دی اصل کې اخر چې کوم ریکارډ وي د کوم نه بعد چې مونږ ریکارډ ختمو ال د مونږ په انټي کامن نه اچو ها دې د خیال کوي وایي دیو دو ګره جی پی دو ګره کنه جی پی 3.2 د دې نه بعد مونږ کامونه لګوله ځکه چې مونږ بل انټری نه کوو مونږ دې وجه نه دلته کامن لګو صحیح ده اګنالجډ ټرو زموږ سره یو ریکارډ اډ شو چې کې تاسو دا ریفریش کړئ او لاندې برابرۍ ٹھیک دی 6 اکرام 3.2 صحیح ده اوس دلته کې یو کمانډ بل یوز کیږي CLS کلیر سکرین صحیح ده اوس موږ داسې کوو کنه چې موږ د یو ریکارډ په ځای ډېر ریکارډز انټر کوو مینی انټری مینی کوو موږ وسه کوو صرف db ډاټ test1 ډاټ insert mini بو ولې ها کته به insert many صحیح ده وایي لګانو MANY ډیر ریکارډ چې موږ اډ کوو انټر وای او لکه کله کله ضرورت وي تاسو یو ریکارډ اډ کړئ کله کله تاسو ډیر اډ کړئ نو بس یو کین ډو اټ ها موږ سره د اولنې پرس کا آی ډی ده آی ډی زموږ سره دی شو پرس کا 7 اوپس ها کوم پس یو نو db dot test1 dot insert many دا شو یو دا ورکوټي دا یې هیڅ ها id silence for example id زموږ سره شو 7 ٹھیک ده کاما name is equal to name وای شابه شاکر او age GPA 0.1 0.1 صحیح شو سبزیه بل جی پی تاسو ډبل کوټیشن کې نو خیر دی کونه باندې هم څه مسله نشته ښه او سب کې نیم باندې کې به مسله کو نیم باندې کې نیم نه راخلی جی پی چې کوم سټری دغه دی ډیجټس دی هغه راخلی ښه صحیح شو دا ها څنګه انسرټ مینی کلوز کما ها اوس په کلوز کما ها دا شو زمونږه سنگل ریکارډ ٹھیک ده نو موږ با کرلی بریس چې دی دا به بند کو او یو بس یو کاما دلته به یو بل کرلی بریس سٹارټ مین چې زموږ سره سیکنډ ریکارډ شروع شو بیا به موږ ولیکو آی ډی کاما ډیجټس مونږه وداوت پرنتیسز کوي شو د خدای مسلمان کم دی ایرر هم دی ایرر ته ګوره هغه ایرر دی غلطي شوې ده نو سب کې سیکنډ نه نه سیکنډ یا ID 7 وای ID ټول گرین شو دا یو 8 نه ایڈ ډارک گرین شان ډارک گرین شانتي هم صحیح دی خیر دی چې ریډ نه وینو صحیح ده نیم هغه سپرینټ دا نمبر جواد او دام صحیح ده جواد کاما او جی پی اے څه شي 3.6 صحیح ده یار تاسو بیا خفه کیږئ ٹھیک شو اوس کو پر ایگزامپل دا هم پرنتیسز بن شو کو تاسو چې بل ریکارډ اډ کو یو بلم اډ کې نیم بزا خیر ده دا آی ډی ای به خیر دی په خپل راوالي ها نو ورچو بریکټ مې وانه چو سٹارټ واچو ځه نیم الګا دا ویډیو سٹارټ ته ګورې ریکارډ کیږي دا شي
او کنه بل اوس به دا غره تری به ځان به څنګه خلاصي خپل باندې وارنینګ او کنه هر ټایم د ګپ نه نیم او کنه تاسو وخت مسلمانانو پرې او جی پی اے پر اس کا 3.2 صحیح شو انټر دا یو بن شو صحیح ده اوس پر پسې دا یو بریکټ هم بن شو او دا هم پسې بن شو ته انټر هوا بالکل صحیح ده خدري ونه اډ شو صحیح ده انسرت آی ډیز 0 1 او 2 تاسو دلته کې ریفریش کړئ سر دا ریډ چې کوم آی ډی دا په هغه نشته هغه یو دا دی دا دې سره ریکارډ سره دا دی هر یو سره بای ډیفالت دی آبجیکټ آی ډی په خپل اډ یو کړئ سیستم آی ډی شو یو بس ان کیس کو چرته کې تاسو آبجیکټ آی ډی اډ نه کې اخري نمبر 2 ګوره کنه آبجیکټ آی ډی معنی دا اډ کړي په اخري نمبر کې نو هم دا کم چې آی ډی دا په دې باندې تاسو دا ریکارډ اکسس کولی شئ د MongoDB کمپایل دغه داسې دی پروسیجر چې د په خپل آی ډی اساین کوي یو صحیح ده یس سر ها دا شو انزرشن پوه شو په دې باندې اوس که فار ایگزامپل تاسو وایئ چې یاره مونږ پکې یو سپیسیفیک ریکارډ پاینټ کوو داسې به وکړو که نه مړه سی ایل ایس په بلاولو د سکرین به صفا کړو db ډاټ test1 ډاټ پاینټ صحیح ده او څه پاینټ کوو پرس که مونږ پاینټ کوو چې اوپس 9 مې و چې جی پی اے زموږ سره وي سمثینګ ټیک ده جی پی اے انڈرسکور 3.2 پر اس کا مونږ سرچ کوو ټیک ده بند دی ها وای چې مونږ چرته کې څه غلطي وکړه به ریکارډ هم بدلو db ډاټ test1 ډاټ پاینټ دا بشي ورکوټي او د درمیانه او جی پی اے 3 پر ډبل دغه کې ولیکو ده 3.2 دا بند شو دا درمیانه شو دا ورکوټي شو دا انټر شو ها دی وی چې 3.2 جی پی اے پکې نشته دا ولی سر دا سټرینګ کې سر خزه ځکه دا ستاسو خبرم پاسبل کې دي چې موږ په سټرینګ کې سرچ کوو او د نمبر د پکار دا چې دا موږ په نمبر کې سرچ کړی وي دور ورګه ستاسو خبره ټولې کوي دا ایرو کی سره ولاره کار شي هغه یو کیو وي سر آی سره کومار نه ولکه عزیز ولکه تکړه ښه لیټس سی ولکه کمال زه اتفاق ته چې دوه پیرستانو مې اډ شوی دی 3.2 جی پی اور سره اډ شوی ده دیٹ مینز چې سمثینګ از هپنینګ ها صحیح شو وس اپډیټ چې مونږ چرته کې ډیټا یا ریکارډز کې مونږ اپډیشن نه ورو څه شیزونه پکې چینج کړو خاصه جی پی اے بوله چینج کړو ها ناغه به مونږ څنګه کوو سیریس په بلاول و د سکرین بدن ته صفا کوو ها डी बी सॉरी डी पी डी बी डॉट test1 डॉट अपडेट 1 मूंग यू रिकॉर्ड अपडेट को अपडेट 1 ठीक ना हाँ सॉरी मूंगा से को मूंगा यू रिकॉर्ड दा सीरीज अगर मूंगा अपडेट को अगर रिकॉर्ड बो मूंगा दागे दगली को फॉर एग्जांपल नेम ठीक है او پرس کا د علی په نوم باندې زموږ سره یو ریکارډ دی دې کې به یو نیم جواد په نوم باندې پرس کې چینجز وکړو ٹھیک شو ز کیپټل به ولیکو स्ट्रिंग के हो اس پتہ نہیں کان ټیک ریسک دا پاسې باندې بالکل صحیح ده ځکه سنسټیو سره موږ خیال وکړو ها دې پسې موږ دا بریکټ بند کړو صحیح ده بیا پسې ولګو کاما او بیا پسې ولګو بریکټ بیا سٹارټ ٹھیک ده دلته به ولیکو ډالر سیټ صحیح ده نیکسٹ ویلیو بوله موږ اډ کو انسرت انټو اولډ ویلیوز
او بیا ورپسې نیو ویلیوز موږ لیکو دا سیټ والا باندې نیو ویلیو بشي دا به څه شي موږ څه دغه کوو چینج کوو موږ څه چینج کوو موږ جی پی اے پرس کا چینج کوو نو نیو انډرسکور جی پی اے او پیرنتھیسز په پسې ولګو پرس کا موږ لیکو 3.9 دا به موږ لیکو 3.9 صحیح ده بند کا انټر ها دی وی چې چرته کې دی غلطي وکړه سر اخیره کې سکوير بریکټ دا ډبل بریکټ نه کوم سرکل بریکټ خو مې ولګو ها دا بریکټ زموږ درې پکار دي چې موږ بند کړو دا منځنی بریکټ هم پکې نه دی بند کړی او ٹھیک ده اوپس صحیح شو یو ریکارډ زموږ سره چینج شو دلته کې چک کې دلته کې دا ریفریش کې د جواد د دې 3.6 دی اوس ورته ګورئ ریفریش کې اوس په یو نظر بیا وګورئ چې شوی دی کنه شوی دی ها نیو جی پی 3.6 ها دا چې دی اصل کې مونږه نیو ورته مونږه اډ کړی دی ښه دا اډ شوی دی بیا سره د جی پی دی هلته به موږ صرف جی پی لیکو نیو جی پی ایم لیکلی دی نیو مینس چې نوې ورته اډ شي دلته کې مونږ لګو څنګه ट्राई करने में क्या जाता है वो शो तसीम सही ना 3.9 हाँ वस फर्दर मुंगा यो कार पाते शो सिर्फ चियो रिकॉर्ड बम डिलीट को संगा सही ना अपडेशन शो अपडेट मिनी हम मुंग दासी के विशो हाँ अपडेट मिनी به الته کې به ریکارډز ورکوي څنګه چې موږ انزرټ شو کومو په کې لیکي او نیکسټ ویډیوز به بیا لیکي دا هر یو زوړ ریکارډ دغه نیکسټ ریکارډ بیا کومه د بل زوړ ریکارډ نیکسټ ریکارډ اپډیټ کوم اول مینی والا ذکر ونه کله صرف اپډیټ څه ولیکو بس اپډیټ 1 اپډیټ مینی به لیکو څنګه چې موږ انزرټ 1 انزرټ مینی ولیکو کنه دغه شان اپډیټ 1 اپډیټ مینی به هم لیکو بیا په انزرټ کې څنګه موږ په دې سنټر کې کامل کول دغه شان په کامل کو نیکسټ ریکارډ په بیا لګو وایي ها وس پرس کومګه یو ریکارډ ډیلیټ کوم سمپل دی db.test1.delete 1 delete ما delete کو ډراپ دی او دا ور ډراپ ها مونږه یو ریکارډ ډیلیټ کوم اول مونږه سمال بریکټ بیا کرنه کرلی دغه شي مونږه څه ډیلیټ کوم مونږه پرس کا چې نوم وی سمپل دی خاصه پکې نشته سر جی پی دوه یو دا آی ډی باندې وړي اوس په دوه ډیلیټ شي ډیلیټ 1 یو ریکارډ به ډیلیټ کړي کوم یو وړي شي لاس پاس دا به پته به لګي چې کله مونږه ډیلیټ مینی باندې پنه میکرام سر کو ریکرام باندې چې کوم ریکارډ او به ډیلیټ کړي لکه بیسټ پریکټس دا دی مطلب آی ډی باندې کوم ځکه چې پیرو مې باندې ډېر ټیک ته تاسو ما صرف تاسو ته یو ګلیمس درکو باقي تاسو هر څنګه کوي شیخ تاسو ته ما یو قسم نه کوډ درکوم چې په دې طریقه باندې داسې کېږي یو تل صحیح شو پوه شوې کافي دي نن لپاره ها